دغه تعلیم کول په پاکستان کې تر ټولو زیات وخت ضایع کوي. زما فکر دا دی په پاکستان کې تر ډیر تر ټولو چې زیات وخت ضایع کیږي هغه په تعلیم باندې ضایع کیږي. ولې؟ هغه وجه دا ده، الکان ستا په کالج یونیورسٹی کې هر یو داسې دی چې کمپیوټر دی، کمپیوټر صحیح، تر کمپیوټر کم نه دی، غریب دی، بے وسه دی، بیچاره دی، شاته سور چې دی بولي سفارش نه لري او روپۍ نه لري. چې سفارش روپۍ نه لري دا لک محنت وکي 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 وکي، بیا بله ورځ چې بیا کله د امتحان ځای رالی، د ډیګرۍ ځای رالی، د کامیابۍ ځای رالی، د سند ځای رالی، د پوسټ ځای رالی، د څه شي نه لري؟ شاته غټ سړی نه لري چې سفارش یې وکړي، د څه شي نه لري؟ د روپۍ نه لري چې رشوت ورکړي. قرار هغه نه اهله الک چې ټول عمر په پارکو کې تیروي، په بازارو کې تیروي، په امتحانګاه کې د ځان بجای بل الک شینولی و، هغه پاس راسي، هغه پاس راسي، هغه په نمبرو کې راسي، هغه چې اهل و هغه چې راسي، هغه په دویم په دریم نمبر راسي. دا ظلم دی که نه دی؟ یعنی ته اندازه ولې د زموږ په دې ښار په دې وطن کې څومره ډیر الکوان سته چې هغه د غریبۍ د لاسه تعلیم بیا هم په مخه اخیستی دی، د مور د لاس کړې خرچ کړې، خپل تعلیم جاري وساتی، د خپلې ادې د پزې میخه کې خرچ کوي بیا یې هم تعلیم چې دی هغه جاري وساتی، د خپلې ادې د غوږ هغه غوږوالۍ خرچ کو بیا یې هم تعلیم چې دی هغه جاري وساتی، د پلار یوه ګړۍ پرته وه هغه یې خرچ کړه بیا یې هم تعلیم جاری وساتی، په نیم مازیګر باندې ریړۍ چلوله دوه روپۍ پیدا کول یې هم یې تعلیم جاری وساتی، رکشا یې په نیمه ورځ چلوله نیمه ورځ تعلیم کوی بیا هم د تعلیم چې دی هغه جاری وساتی، بله ورځ چې ګورې د غوړ زوی ده، د پوجي زوی، د قاضي زوی، د جج زوی، د وزیر زوی، د صدر زوی، د غټ ملا زوی، هغه را ولاړ سلو سفارش وسلو روپۍ ورکړې اتو لسو شل لک روپۍ ورکړلې، بیا چش وسلو بیا هغه الک په نمبرو کې رالی، هغه الک پاس شلو، هغه الک ولاړې دفتر ته ورسېدی، دا غریب چې کوم پاتې ولو هغه د غای مایوس سره رالی، بیا کله کله و خودکشي ته مجبوره شي او خودکشي چې د هغه وکړي. ګوره ته ماته دا خبره کوي چې تعلیم به عام کوو، ته ماته دا وایه چې تعلیم به نه پرېږدو، په بچو په بچې به تعلیم کوو، ما په بچه تعلیم وکړي، په بچې مې تعلیم وکړي، زه غریب یم، زما بچی اتو لسو دولس پنځلس کاله په تعلیم باندې تیر کړلو، بله ورځ چې ګورې زما زوی یو ځای چوکیدار سلو، بله ورځ چې ګورې زما زوی یو ځای منشي سلو، بله ورځ چې ګورې زما زوی یو ځای هلته د چا ګنمیل سلو. ولې؟ ما خو دومره لوی تعلیم وکړي، ما خو دومره لوی لوی ډیګرۍ واخیستلې، ولې زه نن شاته پاتې سولم؟ راسه دفترانو لر راس، دا زما ستا په دغه دفترانو کې کیږي. د الله رسول فرمایي الراشي والمرتشي کلاهما في النار، دا چې کوم رشوت ورکوي او چې کوم رشوت اخلي دا دواړه جهنم یې دي. والرائش والذي يمشي بينهما، او دا کوم چې دلال دی، دلال په دا مابین کې ګرځي، دا هم جهنم دی. د الله رسول فرمایي ورسه پلس مو کې مل را ورسه، د باندې به یو دلال ګرځي، پاسپورت را ورسه د باندې به یو دلال ګرځي، شناختی کارت لره ورسه د باندې به یو دلال ګرځي، ایجوکیشن لره ورسه د باندې به یو دلال ګرځي، د ګیس دفتر لره ورسه د باندې به دلال ګرځي، د بجلی دفتر لره ورسه د باندې به یو دلال ګرځي. بیا ستا هر څه ستا کوای فایل پراتی، لیکن بیا هم ستا کار په مخه نه ځي، دلال سره مخامخ سه ملال سه ورکه پنځو زره ولا کورپۍ ورکه، بیا وایي هغه موږ پر مخ باندې مورکو ستا کار چې دی هغه کول کې، ولې کول کېږي؟ دا څوک کوي او ولې کوي؟ دا څوک کوي او ولې کوي؟ ولې د غریبانو زامن تباه او برباد شلو؟ ولې د غریبانو زامن دروازانی او د مزدورۍ او دایو د کاروبار سره ګرځولی وو؟ تا ماته پر دیوالو لیکلي وو چې د میرټ مطابق به ستا سره فیصله کول کېږي، د لیاقت مطابق، د اهلیت مطابق بیا به ستا سره سلوک کېږي. هغه زه شاته پاته شولم، ورسئ دننه ورسئ، په اخبار کې ورکړي چې د پلانۍ پلانۍ پوسټ دی هغه خالي دی، دونه الفان ضروري دی. بیا دوه زره کسان امتحان ورکړي، دا دوه زره ټول وخت ضایع کړي، پنځه کسان راځي، پنځو کسانو وختي خبره کړې ده، یو پلانۍ افسر تور کړی دی، یو پلانۍ ته دوه پلانۍ وزیر اخیستی دي. ای غریبان، ګرده شپه دعا کوي، مولوي صاحب دعا راته وکړه، ادې ته وایي دعا راته وکړه، بابا ته وایي دعا راته وکړه، زما نن امتحان دی، ته دعا کوه چې زما نن راووځي. هر سړی که الته جهنميان ناش دي، الته د رشوت خورو زامن ناش دي، هغه ستا نوم ایستلی دی. ولې ظلم کول کېږي زموږ د الکانو سره؟ ورڅې د کالج نوسي الکان وګورئ،
او بیا چې کله دی دغه بوټ ته ولاړې نو مو ته ګوري چې را روان شي، بیا په سترګو کې وښیي چې الله پاک ما خو ډېر محنت کړی و، یو سوال ما غلط نه دی کړی، د هر سوال ما په ډېر ښه انداز جواب ورکړی دی. دا زما استاد په دې وطن کې دغه وزیر اعلی چې ونه چې راځه تر دا باندې دلاله پر دا ټول د الله رسول فرمای دا جهنميان دي چې کم کم څوک رشوت ګوري. دا روانه ده، دا خبره ده چې چل روانه ده. او بیا چې کله د میرټ مطابق فیصلے و مسلے نہ کیجیے، بیا خالی تاثر کا گوری دا دے وطن انجام انجام سمانا انجام دا مانا دا چی یہ وقت ریو زی لاری را روان ہو رو نو بیا یو پر روڈ بانی ہو کل ہے بولی ارسی چی بولی کشنی شار را لو شار چی را لی حالتا دا یو کلینکو داکتر خپل نم لکلی وانا می دروس بری بیاد دی لاندی انو دی ڈگرانی لکلی آغا خان او پلانای او پلانای او لندن بل بل دا چش لکلی ہو دلاندی ورسر لکلی ہو ماہر ماہر اچانک ایمرجنسی ماہر اچانک ایمرجنسی دا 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 مہارت ولو دا ڈاکسی ودا کڑی ول دا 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 ڈگرانی ولی بیا چې کله د میرټ مطابق خبرې نه کیږي بیا به د غاښو ډاکټر را ولاړ سي هغه جوړ غاښ دې وکاج نه جوړ به دغه تبریش هغه اسلام رسانی ټویټ کړی و هغه زبردست کله کله مجلس کوي اول پاکستان دی وطن دی چې چاته میسج ورکه بیا به ټلیفون ورکه چا میسج وګوره چې میسج چاته ورکه بیا به ټلیفون څه کوي چې میسج وګوره نو دا ټویټ کړی هغه وایي د بنگلاديش انقوان او ځوانانو د کالج د نوستای په وطن کې انقلاب راوستي زمر د وطن الفان د مړو اتر ولګي بیا راسي الته د انجونو د کالج مخ ته ولاړ هغه انقلاب راوستي بنگلاديش الفان زما استواله څه کوي د سانی وایي وای د مړو اتر ولګي بیا راسي د انجونو د کالج مخ ته ولاړ دا د مهارت دی دا لیاقت دی دا تعلیم دی بس مالدار غوړان هغه رواني پر مخ غریبان بر رواني پر شا باندې ودا دا دا نسی کېدلی دواړه نه کیږي رحمان یا بیاسی یا بیزار دواړه نه کیږي دا نه سی کېدلی چې ته غریب یې تعلیم دې وکړې ته به ځای ځان رسې نه نه ته به په خپله دلې کې چوکیداری کوې ابل هغه د نااهله زوی هغه د هغه چې په دنیا کې په الله او په رسول یې سر نه خلاصېدی په تورو په سپین یې سر نه خلاصېدی نن ورځ هغه په دفترانو کې ناست دی بیا د دغه دفترانو لوی لوی افسران راواخه هغه اتلسو نولسو شل ګرېډ راواخله خپله نااهله یې انګوټه چاپي هغه پیچه کمبولیا سکیټ چې هغه ټوله عمر سره یوه خوا بله خواته کوي او ژوند دی دا وطن وه قطعاً یو قدم پر مخ باندې نه ځي ما کوي استادانو د اسکول مشرانو د کالج مشرانو زموارو مکوي ظلم مکوي بد مکوا د غریبانو د زامونو سره بد مکوي ظلم مکوي او ظلم مکوي او دا زمش خلق نه بیا د ملا په مې رټ باندې به ډیر غشت دي د څنګه کوي ملا ته ملا یو ورکي رحلو پنځو سلایا التناس دې یو خیرن زوی چې د الله او د رسول او د خدای فرق نشي کولای خبره ماته ټول کم نو لولای سره راغلی یو څه خبرې ډېرې وکړلې والا چې صاحب سره ورته وایم ما ورته وایم ما نه به د پیسو خبرې کوي چې داسې روپۍ لرم نه به د هغه ټوره ښکاره کوي ته خالي دوایې کو نه ترته ووایه خیر ما بل بیان کستا ول انا اعطینا کالکوثر دا دې دوایې کو نه تی دا سړی چې بیا ملا لګی امر بنورې ټاون فاضل یې اول در علوم فاضل دی د فاروقې فاضل دی د حقانیې فاضل به یې د دیوبندو د ازهر فاضل به یې دته به ناست دی د دوایې قنوته د ناتوۍ نه فرق نشي کولی بیا را ولاړ شي د ملایانو غاښونه هم ګوري چې غاښ یې کم نه یي بیا څه چم کوې بیا را ولاړ شي شپږ زره روپۍ تنخواه ورکوي داسې غښتلی پر ما دومره غښتلی او هلته چې دفتر لره ورشي میدان لره ورشي بیا تر تا لوی رشوت خوره نشته نظم ډیر الکان تباسل دا کالج نو سیل باندې زیوی نما د ورځې سبق وای ما جګر نړۍ راستلې سب سیم مزیو یو پروت مرچ کرسي په خپل گزارا کی او سبا د لس کالا دول سنزل شپاره سکاله تعلیم وکي بنوس بیا هغه کم رېړي چیر ولې ولا ز شاته څوک نه لرم ولا روپۍ نه لرم ته ډیر رشوت وشتي ورسې الته وزارتونه خرچي وزارتونه خپل بیا دې کم نه دی بیا بیا دې دې بیا د تورسي پوسټونه خرچيږي سبحان اللہ اللہ اکبر علماء فرمائے کہ وہ اہل الکو لائق الکو
تعلیم یافتہ حالک ہو ډیر ماهر ہوں پتا خپل پن کے بل رقم دد کار نہ جوڑ دی رشوت دی جنی غشت بیا تا تا سیٹ ور کوی دی و اللہ سر خبر دی تا دا سیٹ واڑی اے کھیا کتا تو خوایت په زمیر رسا زمیر ته چو بالکل ماهر ہے ما ډیر زبردست تعلیم کړی دی بیا ور ک رشوت ور کا دی جہنم دی پر دل لعنت پر تا باندې نه سینسو دومره گنجائش چې دی هغه پاکستان مکه وای اے د دفتر زموارانو مکه وای ظلم مکه وای ظلم مکه وا بیا به دغه خو سی ته جهنم ترشه د الله رسول فرمای ته جهنم نه فاطمه سونه خبر